حمزه سکول ته نزی وجه صدا ولی نزی نن چې کوم دی کلی کچری میرا غوخته دا ما بل مرګره تل محمد خان مراوسته چیرې حمزه ولی سکول ته نزی بابا مولار دی حمزه مولار دی دا کی سپه ټوله چې کوم دی سپا کو هو لومبه ا بچ کوم دی داجی سره سو خبره کوم چې ولی حمزه ولی سو وجه دا مجبور شوی دی ستا سختی کړی دا آیا استادانو چې کوم دی نو دی تنگ کړی و که سو وجه وا بس شو واقع سر نشته ایک سول سرا ها مو غوډو چې بای پیسې غواړي درکو موټر سایکل باندې زی زا او پیسې غواړي درکو له سخره وړه د دقیقې پیسې الا د اکثر وي تاسو په ټرکون کې غوخه خورای کنه او چرګان خورای مو کول سا خورو دال خورو بنډې خورو کل زوم په پیسې ورکو چې بازار کې ستړ کی هغه خورا ها هو دې ویل دین نو ما مولا بوز یو شپږ زر روپیه ورکړه دا والا هغه بیرته راوړل په یو کروڑ نه وام او سکول ته بنه ها وې په کرول نه وامه که نو زو سو کوم نو تا خو تا وس سختي مختي خو نه دا کړې سختي مختي خو سر م زین ټیم کړه شاټ شو جوړ کړه سره ها ها خو بیا م نه زی ها بیا م نه زی نو ترک کې خوشاله دي بس پر ترک کې خوشاله دي دغه پېښ ته ولې خو وختي نو سو دا ولې هم زه سکول ولې نه ویل کیږي که څه نه کنه یار سکول نه ویل کیږي یار موږ د غاړې زره شو وخت یو دین غاړې نه پریږي نو غاړي کې سم مزي څه چلی پکې بس زمونږ سره شو وخت یار چې یو شی نه ویل کیږي او دیم په زور وایي تاسو غړې وړې خبرې ته کې څنګه شوق دی دي چې تاسو سکول نه وي دنیا خلک سکول ویلې دي دا ټرک ډرې ور دي تا دغه نه شپږ زر روپیا لی ته به ټرک ډرې وړې ته به خلکو نه بیا خپل شپږ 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 او پنځه پنځه زر روپیا لی او سکول تعلیم وو چې پلان لا ورکې پیسې وې کړ نه وې زه تا ته سکول نه وم یار زه څنګه نه وې بل پس خبره بس چی وخت مزر نشته نو نو شیوک دی لوګو د وخو سره دی ترکونو سره دی اه ترک ستان شو ترک کې دی چلې دا شو خو ما کلی دی نو خبر نه دا ګور دا ما په ولا دې ګور مو مين د نو ته وګور دا ورا مشر ته وګور مين د نو ته کوي مين د نو پرې دا چې تعلیم سونه خص شه دې زه خدای رانه مو واحد ستا منه یره زه خدای ته سلام کوم مشر چې واحد ما ته وکړي چې دې له پیسې مرکه چې تعلیم کاوه ان په کار چې خلک تعلیم سره خپل شوق پیدا کړي چې تعلیم نه ولی حمزه دا بس کیږي زه نه زم یار هو بس دی نو سو کی ټرک ته پری دی چې ته نزی او بس ټرک دی پری دی دې کور کی نه نو سکول ته بځی کنه بځی ته وته سو سکول به ټرک بم چلے کنه صرف ټرک بچلے نه نه سکول ته نه زم سکول نه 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 دسی نشی کې دی دا څه کی خا خبر نه دا غو دې سکول نو وستا دا دې نو کنه دا زو دا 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 شنه دا چې ته ونی سمو بس نه نه خیر وال مکه وا خیر وال نو وال ولا پکار دی دل پکار دی وال نه نه بس می وال دل تاسو وال پکار دی چې دې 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 په خپل سلام وکړي دا زما دا ولې ته ولې نه مشره یار په ځابې دي زنه ما یار زما سره شی وخت نشته نه ویلې کی نه کنه بیخي نه ویلې کی یار یو شی نه ویلې کی دې ما په زور وایي خو کده سوکرا غلی دي چې می وایا چنه ویلې کیږي دا خو ته غلطه خبره کی چاره ته شویلې دي نو زه غو دا ایران مې چې داخل ک ځوان لا ټول عوام تا ته ولاړ دل تا ته زاري مينت کې چلک سکول ته ځا ډالر ماو کا ته جی ډالر به سوک سمي تب ان بي اي جوړيږي ماشاءالله تعلیم بکې تب ام ال اي جوړيږي بالکل خوښ یار ها زونه زما یار زبي خینې سم او دې ماته چې ځا ما سره سره شو وخت نشته یار نو بابا له فارخ هيږي فارم خيږي روره بیا به خامخا وخي او وخي بیا به زړه دړ کوي نو ته خو بس کول وير اوره خبر خبر تاسو د مخم پر باندې کړی چې بیا به تاسو مې چې ملمانو وزن په مګي وره وصیت کرا غري مشر مشر تراشه دی خدای وجه صد یارا تام مو ته وصیت نه دی کړی سبق له دغه او کنه سبق خشه دی چې سبق ته وي صبر نه دی اوره دې مشر دا پېنه بل پېن ته وره بل پېنه خیر دا وګوره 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 ټرک نه سه جوړیږي نه نما سکول سره خشنه دی ماما خو زه خو نه ماما ول نو څه چل ما ویل دي دا د سبق خو راځي کنه ګورن پیسې ضروری ده سکول نه دي ضروری پیسې ضروری په سکول کې پیسې نشته نه کنه سکول کې پیسې چرته و خشته راشه دا ډاکټران چې اوس دا غدي ځان نه چړي راغشتي او خلک لالي دا څه تعلیم وکړې تعلیم تعلیم نشته سره تعلیم بزنس مین جوړېګم یار زه بزنس مین دا ټرک ته جوړېګی ته تبا تعلیم کې تبا پڑھای لیکه کې تبا ځوان سره نور یا دی شیدانور ها ورګه څه شیدانور نه دی هغه دی وی دا هغه تعلیم کوي دا خپل کاروبار کوي او د دنیا روپے ګټي اغا اغا ځان لچ کم دی نو مړ ځان لې پکې لګه ډب لې کړي دا څه سوي څه نه وي نه دی ویلې هغه سره سکول ویلې نه شیدانور سکول ویلې دی نه دی که د سکول نه ویلې
زبر په امازون کار نکو کم کالج نه ویلې هغه د توس واځي حکومت او کم ځکه اوسې هغه د لوازي حکومت رازولو کالج کې هغه سبق ویلې دي تا د څه پته ده رازولو یو چاول مشهور دی یو سکول تا ته پته ده کنه دا سکول خو نه دی شي مشهور یار پیسې مشهور دي بابا نو دا په تاله فارنه کې دی